अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी, दे टॉपिक के बमुंगा खबर को मेनली द टिकटॉक एड पॉलिसीज मांदी। टिकटॉक एड पॉलिसीज मेनली वेले की सता पदे पे लजान कोई कही टिकटॉक एड पॉलिसीज दा पॉलिसीज दी چې تاسو टिकटॉक माने का एड चलाول غواړي نو دا ضروری ده چې تاسو دا پالیسیز چې کوم دي دا فالو کړئ. اوس د دې یو پورا کمپلیټ لیست دی او د 50 to 60 پیجز چې کوم دي د دې یو پورا ډیټیلډ یو ډاکومنٹ دی، خو زه به تاسو ته په سمپل پښتو کې او سمپل به زه تاسو ته سمپلی ووایم چې کوم داسې غلطیان دي چې هغه به تاسو نه کوئ، ځکه چې که تاسو دا غلطیان وکړئ نو ستاسو ایډ کیدای شي ایکسپټ نشي یا ستاسو ایډ اکاونټ د ډیسیبل کېدو یا ډي اکټیویټ کېدو چانسز به پکې ډیر شي. خدي کې فرست اف all یو دا پالیسی وایلیشن به تاسو نه کوي چې لینډینګ پیجز دیٹ آر ایکسپایرډ ایرونیس اور انډر کنسټرکشن، مطلب تاسو ویب سایټ چې کوم دی یا چرته تاسو مطلب کسٹمر چې کله لاندې شاپ ناو یا آرډر ناو باندې کلیک کی او چرته کوم ویب سایټ ته چې هغه زی پکار د چې هغه صحیح ورکینګ کوي، د دې مطلب دا دی. ٹھیک شو. بل دې کې زه تاسو ته وایم نو پروهیبټډ کانټینټ چې کوم دی پروهیبټډ پروډکټس شو یا کانټینټ شو یا سرویسز شو هغه تاسو نشي پروموټ کول، لایک ته سیګریټ اډ ته نشي چلولای. صحیح شو. دغه شان یا یو ستا په اډ کې یو داسې کس ښکاري چې هغه سیګریټ سموکینګ کوي، صحیح شو، یا ایلیګل سیزونه هغه پروموټ کوي، صحیح شو. نو دا سیزونه چې کوم دی دا الاؤډ نه دي په ټیک ټاک اډز کې، صحیح شو. دغه شان چې کوم دی پکار ده چې ستا چې کوم لینډینګ پیج وي په هغې کې د ستا د کانټیکټ ډیټیلز وي، ستا د سټور نیم وي، خو دا دونه ضروري نه ده، صحیح شوه. دې سره سره چې کوم دی دغه شان دی کې اډز کې یو به دا سیز کوئ چې پکار ده ستا پکچرز چې کوم دی مطلب ستا ویډیو چې کوم ده د اډ هغې کې څه داسې قسمه مطلب بلر ټایپس رانشي یا دغه شان بلري پکچرز ته پکې اډ نه کړي، ځکه چې دا سکیم یا فراډ طرف ته یو شک بوزي نو هغې کې به هم ستا د اکاونټ اډ اکاونټ بندېدو یا اډ نه اپروف کېدو چانسز ډېر وي، صحیح شوه. دغه شان چې کوم دی ته چې کوم ګرامر لیکي یا چې کوم انګلیش کې ورډینګ لیکي خپل مطلب ډسکرپشن کې د اډ نو هغه پکار دی چې ته هغې کې صحیح انګلیش یوز کړي، مطلب فرام ته لیکل غواړې او تا یې پسې RROM روم لیکلی دی نو داسې قسمه مطلب یو نیم غلطي که وشي کې څه نه وایي، خو چې تا داسې ښه ډېر غلطیانې کړي نو هغې کې هم د اډ نه ایکسپټ کېدو چانسز ډېر وي. دغه شان چې کوم ایلیګل پروډکټس دي مطلب ډرګس شو یا دغه شان ایلیګل ډرګس یا ریکریشنل ډرګس یا کنټرول ډرګس یا any type of drugs میډیسن شو، دا شی نه تاسو چې کوم دی د دې اډ نشي چلولی، صحیح شوه. دغه شان پولیټیکل اډز تاسو نشي چلولی، الیکشن ریلیټډ یا د یو پولیټیکل کس ریلیټډ دغه خپل کمپین کوي یا ووټینګ ریلیټډ داسې هیڅ کمپین تاسو نشي چلولی. دغه شان د ملیټري چې کوم دی آرمی ریلیټډ اډز تاسو نشي چلولی، د مذهب ریلیټډ چې کوم دی تاسو اډ نشي چلولی، لایک مذهب ریلیټډ څنګه چې تاسو مطلب لکه ریلیجن اسلام یا هندویزم یا کرسچینټي د دې تاسو اډ نشي چلولی. دغه شان تاسو اډ کې پکار دی داسې قسمه هیډ سپیچ نه وي، مطلب ریسزم پکې نه وي، مطلب کلر بیس باندې وایټ کلر او بلیک کلر خلکو باره کې خبره نو دې کې هم ستاسو چې کوم دی اډ نه اپروف کېدو چانسز ډېر وي، اډ اکاونټ بندېدو چې کوم دی د هغې چانسز هم پکې ډېر وي. دغه شان ډرینکینګ او دا شیونه د بار کلبس او دا شیونه د دې سیزونو الکوهل چې کوم دی د دې تاسو هغه نشئ کولی، صحیح شوه. دغه شان چې کوم دی اډ ریسټرکټډ مطلب ګیمبلینګ ریلیټډ او لاټریز او دا شیونه د دې اډ تاسو نشئ چلولی. دغه شان دی کې به زه تاسو ته یو بله خبره وکړم چې تاسو کله اډ چلوئ نو سکن کیر اسپیشلی کاسمیټک ریلیټډ پروډکټس چې څوک سیل کول غواړي هغې دپاره دا خبره ده چې دې کې کوشش کوئ زیات اجتناب او پابندي د دې کوئ چې ستاسو اډ کې پکار نه ده چې کنټینیوس یو داسې کس وي چې هغه کریم وي یا فیس واش وي هغې په مخ باندې مږي یا سکن باندې مږي اسپیشلی مخ باندې نو هغې سره چې کوم دی ستاسو اډ چې کوم دی هغه د نه اپروف کېدو چانسز وي. دغه شان د نیوډیټیټي چې کوم دی دا پکې الاؤډ نه ده، نور داسې څه ایلیګل سیز وي پکې دا الاؤډ نه دی. نو دا د ټیک ټاک د اډ پالیسیز دي، که تاسو غواړئ چې ستاسو اډ جرني ښه په طریقه او صحیح روان وي
نو دا څه اډز پالیسیز دي د دې به تاسو چې کوم دی پابندي کوئ او دا به چې کوم دی تاسو فالو کوئ. تھینک یو.